رسول اللہ نکب پا انتظاری رسول غاری بی آمینہ ورطا پجاشوا چی محمد رسول اللہ را سرکینوا محمد رسول اللہ ور سر نزدیکو پا دوارا مخیخ کل کو بی ام ایمن توی چی اے بی نبالغشتا نتور شکشتا نپرشتا نتولائشتا و بی او بطروالا خوش بیا باندے چی سر تکیدم پزر باندے میں دیر درنوال راگو بدن میں درن شو بی نور دتلونے ماں بی ام ایمن ورطا گوری چامنی بی بی اجر او چغی ویلی چی عبداللہ تمانا ناوی توب کی جدا شوی ستاد پی غلطوب اگر دور میزان لتیر کو کنتل میزان لتیر کو عبداللہ کتجم دے میں پما بتکلیف و مصیبت نو دا عبداللہ مرسی او شیرون ہے محمد رسول اللہ زان ترانی ازدیک ورطوی بچہ جارمان شغ مواہا بچہ کل حی میت وکل جدید البال وکل کثیر یبنی وانا میتت بچہ جار بنا دا دنیا سمر جمدی دی وفات کی گی وہ بچہ سمر زوانے دی زڑی گی وہ بچہ دنیا چے سمر دیر دا بطول پنا کی گی وہ بچہ دا وفات کی گا مخطب جارنا محمد رسول اللہ ورط جاری چے نپمی نمود پلار شم ندمورا نمی خور پکور کشت دے او نرورا ما پدے خوش بیابان کی چاہت پریدے پدے خوش زنگلو کی میں چاہت پریدے او میں عمل کمزور دا ما ند پلار می نولی دا نمی دمور می نولی دا ندمور پا می نمور شم ند پلار پا می نمور شما و بی بی کت زمان وفات شود دے دنیا دا غمون پلار دے آواز پریخو مزما ورکوٹی زڑبات اللہ تکریشی دا دوارو جانو سردار کل سر پزمک کی دی کل سر رواخلو دا موت پسینہ کی دی کل سوری للاشی کل گرمو للاشی دا دوارو جانو سردار ہے بطواغستو پدے چولے بیابان کی جاری کل سر پزمک کی دی دا خبگانا کل خواکی دا مور جاری دا ارمانا سترگی دکی دی پچگو اس جڑی گی او کل راشی مور دا پاسا راغڑی گی مور تا آواز کئی چا مجال دا خپلی شنڈے زما شنڈو تپریدا خپلی سترگی زما سترگو تپریدا وامان میں پلارو لیدا وامان میں مورو لیدا ند مور پا من باندے موریم اما بے وفای مکوا واما جان ما سر ترکور لاشا دوارو جانو سردار مور پاسا ور پریوت مور اخرے سل گئے دی و بچہ جارا مان بی بیا منے دا دیر غم دا وجہ نظرو چودو وینو غرغری اکرلی قینے دا وینو کل دا دوارو جانو سردار مبارک کمیسو پا وینو باندے رنگ دے قینے الجانی اکرلی دا دوارو جانو سردار پا مخ باندے پلی شنڈے لگولی دو بی بیا میں نسل گئے وی رسول اللہ تے غیق توکا بی بی امیمن غیق توکا و بی بی رسول اللہ دے سنبال کا و بی بی دا بچے سنبال کا و بی بی نا پدے خوش بیوان کے دا معشوم دا چاپ آسرے پرے دے موری دا دن کا دن سلگو کی وچی و بی بی امیمن زدا خپل بچے تا تو عبدالمطلب تسبارما و بی بی گوارے خبردار زمازوی تا خبگان او زمازوی تا زیت و تکلیف ورنکے بی بی امیمن ورطا گوری اشہدو اللہ وی بی بی امنا غیتا گوری دا محمد رسول اللہ پشندو باندے خل مبارک خدا او سے ورکا انا للہ و انا الیہ راجعون دا دوارو جانو سردار مورب سینے دا پاس پروتے پچگو چگو بان جاری یا اللہ محمد رسول اللہ یوم آشم یتیم ماں امدران اپلا واغستا امدران مور واغستا یا اللہ ستا اختیار دے ستا کار دے دائچا دنیا کی اختیار نشتا دے محمد رسول اللہ چلوئی چیز مامور پلار لبوزے او دا پلار سرمی یوزے دپن کے چیز دا دوارو دیدن پہ یوزے کو ما خلق راجہ مشو چی داد عبداللہ خزنا دا ابواز نانا نارینا غریبان مسکنان آمیران طول را مندکی چی داد عبداللہ خزنا دا عبدالمطلب انگور دا محمد رسول اللہ مور دا لوی خاندان دی مونگے پدیخ پل مغبرک خخو اچالے نورکو دوارو جانو سردار وش پہ اردے دا مور قبر تناستے پچگو چگو جاری چی یا اللہ زخود پلار دا دیدن پارمانم دا پلار دا خبرو پارمان
پمین پارمان د پلار د محبت پارمان مچی الله مور د عمران جدا کړه بی بی ام ایمن محمد رسول الله پلاس کیونیو غیر کیونیو په دوار مخ خپل کوي بچي جاړما زبستا باد د مور نه مور متا بچر ته خپن کما رسول الله ورته جاری او ایمن انت امي بعد امي تزما د مور نه بعد مور تزما د مور نه بعد مور وا مجان زبوس आवाज د اما کوم د مور आवाज کوم نو ایمن تا ته د مور आवाज کوم ګوره ته پیرانه ناراض نشه دوارو جانو سردار د لاسونیو چې سو کوسه لراغه بيبي ایمن پچو عبد المطلب پو کې پری وتا چې عبد المطلب نه دا زوی په مینا باندې مور شي نه دا انګور په مینا باندې مور شي ستاسو د شپږو میاشتو د مور په نفسو چې پلار وفات شو نن د شپږو کالو په عمر باندې و چې مور وفات شو محمد رسول الله یوازې پاتې دی دوارو جانو سردار لا عبد المطلب صاحب راغی ورتر غار ودغه کې کینو عبد المطلب پسپینه ګر باندې اوخ کې باران راغی ورته وی زما کړي دل بچیان زما تد نه دل بچیان زما تد نه دل بچیان زما در پدر لغړې دل زویا و بچ پلار د وفات مور د وفات او مې منته چې کې استاد د کعبه پر اب قسمی ته مور شو زید پلار نه با پلار ما دوارو جان سردار مبارک پکور کې ناز ده د مور کټل ورغه په چغو چغو باندې اجړل چې اما جان داستا غ بسترو کټ چې زبدر سرو ما منم جاری عبد المطلب جاری گوندم جاری داسمان حرق المان جاری ننشا انشا یتیم دے امام المجتبہ یتیم دے دوارو جانو سردار چکل بار ترا دی یتیمانو کی ادرے گی علکان لو بکیو دوارو جانو سردار ورطا غمجن ولاڑی نن عبد المطلب ورته وی بچي اوس په کعبه ته د کعبه په سوري بناسي زما یو بهترین قالین دی پاغه به ما سره ناس عبد المطلب صدپار پاسه د دوارو جانو سردار په بستر باندې ناشته ترونه رانل ورته وی بچي پاسه دا زموندا پلا د عبد المطلب بستر په دې بن کې نه داستا د پار نه رسول الله د مټ نو او لري او درو وی پارام کینا